أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. سورة التوبہ دا سلویختم آیت دا یو دو درو جمورہ سے زیر بحث تھے. دیکھیں اصل کے اللہ رب العزت ترغیب ورکو دے طرف دا چھ مومنان دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دست و بازو جوڑ شی او دا آغا امداد دیو او کبل فرض دا یو سڑی خیال لائی چھ زبد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امداد نکم نو گندے دا مشن بار ناکام شی یا دے با شکست اخری نا اللہ فرمائی چھ دا سے ندا خبرہ دے چکلا دو پا دوا دا مکی مکرمین راوتے ہو نوم اللہ دا تائید کرو مرگرے واللہ ورکلو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور چکلے غار کے پناہ واغستا غار ثور کے اور مشرکین رالل سیدنا ابو بکر صدیق سریر اشوا چکدیخ پل اخپوت و گورین منگبوینی پدی وجہ اخپل خدشات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخکارک لل آئے وقت کہ اللہ وحی رو لے گل چنا اللہ بدا سے نہ گئی بلکہ اللہ وستاس التائید گئی اور اللہ ددی پزلبان نے سکینہ آرام نازل کو دے پزیل کی منگ دا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دے ایمان اور دا صحابیت تذکرہ شروع کرے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنبنے خلیفہ دے خلافت راشدہ کم از کم سلور کسان چو منگتر آگے بارے کی بنیادی معلومات ہوئی آگے سلسلہ کی منگا غفل الادب المفرد درس پریخ ہو اور دے طرف تراغلو دے وجہ دارا چے تقریباً ہر روز صحابہ کرام و خلاف خلق سبگتے اولی مختلف طریقوں سرگئی مختلف اندازوں سرگئی اب یا زمون میڈیا پائبان سقط غن پابندے خوشتر نا زکا آزادی دا آزادے ہم شریعان حدود ویخ سقیود ویخ دا ندا چی چالا سپلاس ورزی نادے آغا خوریخ دا مسلمانانو نظریات یا داغی طریقہ ندا مخی مونگ دے طرف تا اشارہ کلے وا چکدہ شانتی یو خبر راشی دا امن یا دا خوف تو دا منافقین و کاردارے چی اغی اغا خورگی اضاو بے دا نفاق کار رہے دا مونگ چی کم حرکت من شروع کرے چی ہر خبر راضی مونگ اغا بل ترسو کم خبر چی راضی اغا بل ترسو قرآن مجید دیر پارا قیدہ دا خودلی دا صحابت اصولی خودلی چی دا خبر دے اہل حل او عقد تا واپس کرش کم دا دے فن واہرین چی دی کم چی ذمہ دار دی دا دے غیتا والک لیشی لعلمہ الذین یستنبتونہو منہم کم خلق چی دے خبریں پر ڈپت پا گہرائے پوری گی ناغی بتاتا ہوئی چی دا خبر خورکا دا خورمکا دالوی مصیبت دے بیڈی آزم جو کرے تے دنیا پہ یو گوٹ کے سے خبرو شی لکہ اگر اشتینی دا او قدر او جن دا کہ مبنی بر حق دا او کہ مبنی بر باطل دا اگر خوری گی دا غشان او خلق بیا پائبان اخپل قائد اخپل عمال اخپل اخلاق اگر جوڑی او دا فرض گنی اخپل جدا بل بنی آدم تو رسول دار اسلام طریقہ نہ ما
مخکې هم څو ځله ذکر کړی دی زموږ یو ملګری حبیب الرحمن نوم دا MPhil PhD چې مونږ کول نو هغه زموږ ملګری و پروډیوسر و اسلام آباد کې صحافت باندې دا PhD اراده او نواته دې له ساين اپ سے څنګه لیکو اسلام کې د صحافت اصول څه نه مېول نشته آیت کریمه اور تمام خو ټوبونه کړه ماته چې موږ ته خدا نه والو قرآن د اجازه چاله نه ورګي چې هر خبره ده خوري نه هر چالي اجازه ورګي او نه د هر خبره د خورول اجازه شته په دې باندې بچلنه بیرحمه عام کی کعام سره ته د هر خبره نه خبرو ساده نه چل بوش فائدہ سره د دې جواب چا سره نشته بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا فرمائی کفا بالمرء کذبا ان يحدث بكل ما سمع د یو سړي د دروغ جنوالی لپاره دا کافی ده چې هغه ار اورېدلې شي خبره بل تر رسي اسلام کې د هر څه اصول دا نه چې بس خبره شي دا زیر چا رسول غواړم دا قرآن خو نه ده در رسولو چې کوم کتاب او ناخل کو پرې خره بلغ ما انزل الیک من ربک دا هر چا ته رسول بغارو تو دی هغه پرې خود خبرونه هر چا ته رسول شروع کړو پای کې دا چې خبرونه همي چې هغه صحابه کرام او کافر وای صحابه کرام او بيدین وای هغه ته منافقان وای او زمون خلق دړه دړه غوړي دا ټولې بيدین دي دی وخت کې باندې ډېر سيزونو ته زما اراده ای چې موږ بیان کو خدا سیاسی ماحول دی وخت کې چونکه وټونو دی او دی وجه نه طرف ته تلل غواړو دغه باندې خلکو خیال لای چې دا فلانی ته کافر وي او فلانی لکار کوي او فلان موږ سیاسی کارونه چاره نه کوو ونه ډېر دای سيزونه شته چې دا غینه بحث مباحثه دی وخت ضروری ده ان شاء الله دا سیاسی گهمی ختم شنه بیا وا طرف ته لور هغه به وایي چې څومره خلک څومره په وبو کړي او د صحابه کرام مبارک د خلکو عقاید سری د دې نظریات سری دی په خپل کتابونو کې سلی ګلی او دی په خپل مجالسو کې سوې دا غي د مخنیوي لپاره ما کم سے کم د خلفای راشدین د حالات او تذکرہ دا ضروری ګڼل دایت کریمه کم چې ما نن درې مجموعه مونږ پدې کې د سیدنا ابوبکر صدیق د صحابیت تذکرہ ده د صحابي دی او صحابي هغه چاته وی چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګري کم سره چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم الله مرګري ګڼل دي او الله رب العزت هغه د رسول صحابي وی هغه تا کافر ویل دا پخپلا دا سره کافر کیږي بده پدې وجه امت مسلمه کې اهل سنت والجماعت پر اتفاق دی چې یو سره د سیدنا ابوبکر صدیق د صحابیت منکری دی مسلمان نه دی ولې د قرآن د قطعی نص مخالفت کوي دا آیت کریمه سہالات کې نازل شوه دا غیر لپاره ما دوجنه تاسو ته د هجرت واقعي تذکرہ کوله امه په دې بنیاد کړو چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه په کوم حالاتو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره هجرت ته تیار شو د څومره ورځې نه هغه تیارې شروع کړو داغه لونو څومره تیارې کړو خلق ته د ابوبکر صدیق کمالات نه معلوم او خیال ادارې چیرې ګندې سیدنا علی یا دا خاندان نه نو ګندې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل رسالت نشخکار بوله دغه فرق دی د اهل سنت او د اهل رفض په میاس کې چې اهل سنت والجماعت ترجیح ورکړي د سیدنا ابوبکر صدیق مهنتونو را د سیدنا علی د مراتب او انکار نشته خو هغه مراتب دغه هغه کوم چې قران او حدیث کې لګلي هغه سلسله کې ما د یو سړي د یو قول چې من كنت مولا فعلی مولا دا وضاحت هم کړو او دا ویلو چې هغه صاحب په دې کې غلط شوی دی چې حافظ دا کوم قول کوي دا صحیح کوي لکه هغه مولا د الہ په معنا اخلي د کارساز په معنا اخلي مولا د دوست په معنا نه اخلي
لہذا دا قول دا جڑ مول نہ غلط دے اگرچہ حدیث صحیح دے میرا ماں باز کرو جمعہ پہ کار کرو بار کے سیدنا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دخپل زړه خدشہ ذکر کړه نو الله هغه وخت کې دا آیت کریمه کې داغه تذکرہ کړي چې اذ یقول لصاحبه کله چې ویل دغه رسول خپل مرګري ته اسوک د دینا منکر ندی چې صاحب د رسول لغل تک سوک دے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بل سوک نشتا غصر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خو مکہ مکرمہ کے دے دک یو صحابی دے چھ دے ورسر دے پٹول صحابہ اکراموں کے اور دا منقبت تے دا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اقبال کلا کلا دیر خواہ شعار ہوئی دا شعر دا دے پا بارے کے دا خلق و خیال دارے چیرہ مونگ دا چانم واغستان اگنے مونگا غلی او کریڈٹ ورگو او گندے آگا مونگا یو دائے سڑیو گرزاو چیرہ آگا نا مونگا سے استدلال کو ایسے خبر نا دا خبری دا پوئی پکاری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لبید یو غیر مسلم دے یو کافر دے اس تو بیا مسلمان شد داغا اشعار و اغا اشعار سیوف رسول اللہ فرمائلو چی نزدیدہ چی دا لبید شیر مسلمان شیر اکلے بے فرمائل دا لبید شیر دا لبید نزیات مسلمان دے بیا بیا اغا شیر امویخ چی اللہ کل ما خل اللہ باطلو دا شعر دا راغی و مصر دا اللہ نے سیوا دا ٹول مخلوق فنا کی دن گرے دا صحیح بخاری حدیث نے زبون خلق پدے دو خشی ندیخ خودیا چاہ شعر دے ورطاو نے دیوئی کے نداتا دن استدلال ہوگا اگئی او خش شعر ویلے دے بستی دا غی دا مطلب خدا ہے چاہ یا نبی شو یا صحابی شو یا چرتا امام مجتہد شو زبون خلق و سر دا فکری دا خجی فاسق ہو لبید کافر ہوئے شعر چے کم دے دا خو کلام دے حسنہ حسنا و قبیح قبیح کہ صحیح شعر دے خو صحیح شعر دے گندہ شعر دے نو گندہ شعر دے یعنی دا شعر نا استدلال یا دا چا شعر ویل دا چا پا بارے کے پدیر سو کمنٹس نا اور گئی دا سا تائید نہیں دا چا فیو شعر اگر ویلے دے صحیح ویلے دے دا قرآن و حدیث مطابق ویلے دے اصل کی آگے یو رباعی ویلے دا رباعی آگے شعر تو وہی آگے نظم تو وہی چپائے کہ سلور بندو نہیں پتہ لگی نا جو پختانہ وہ رباعی سے تو وہی دی خوار چیز تو رباعی وہی وہ پتہ نبوئی ریب آئین سلور تو وہی وہ چکل سلور بندی پکی نئے تو رباعی وہی ناغوی امن الناس بر مولائے ما کلیم اول سینائے ما داغا فارسی کلام دے اور داغا فارسی کلام زیاد بہتر دے پا مقابلہ دے اردو کلام کے اور دیر ام دے داغا دوارا کلیات اردو اور فارسی چاپشی دا فارسی کلام کے داغا داری چی امن الناس بر مولائے ما تا مولانا دغلتا مراد دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا صحابی چی رسول اللہ آغا تا امن الناس ویلے دے آغا سڑے چی زو پاغبان مطمئنم پٹول خلقوں کی چی دے زیاد امن والے دے زیاد ایمان والے دے زیاد امن ورکو ان کے دے زیاد امن پسند دے آغا سوک دے ابو بکر صدیق کلیم اول سینائے ما آغا سڑے چی آغا کلیم دے اول زمان سینہ دا اشارہ دے آیت کریمہ دا چیز یقول لصاحبہی لا تحزنن اللہ معنا اللہ غسرہ پا واسطہ دخپل نبی کلام کرده دا مطلب دے داغا بارکی کلام نازل کن پیغمبر اغا تغورو جستاز لگے کما اندیشہ دا اندیشہ صحیح ندا لا تحزن ان اللہ معنا غیت اشارہ کلیم اول سینائے ما ہمتی او کشت میں لطرا چو ابر دا سیدنا بکر صدیق ہمت داغا مرانا داغا جرعت دا
وریځې په شان دي امت باندې چې کله تکلیف راغله دی نو یو ابو بکر صدیق دی رضی الله تعالی عنہ چې هغه صحابه کرام مجتمع کړي د رسول الله سلام د وفات موقع چراله تو خلق دوړل شي دی سو خدا سری چاغي ته دومره تکلیف ملو شو چاغي د سرنا نه مسجد کی ساری نه کور ته نه کلی کی ساری نه مدینه کی ساری خپل کور ته زیل ته پټي هغه صدمه د نه برداشت وي سپکی داسې منافقین دي چې هغه وی چې لو کان نبی لم يمت کده پیغمبر و مرشه ونه دا مل کېدل د دې دلیل چې د نبی نه دی هغه نبوت او موت د یو ول منافات وګڼل منافی وګڼل چې دا متضاد سيزونه دي دا کوم حدیث ته چې زما اشاره ده د امام ابو حنیفه رحمه الله مسند کې لیکل ده تمام حدیث چې ذکر کوي خلک هم دغه حدیث ته امام ابو حنیفه رحمه الله په خپل سند دالی کړی چې ارجف المنافقون فی المدینه لو کان نبی لم یمت منافقین دا आवाज پورته کو چې کده نبی دی و مرشه نه دا مرګ د دې دلیل دی چې د نبی نه هغه سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ تور رئیس تعالی اوی فرمایل چې کچا دا وې دا غلا بسر پر وو داغو د تورې رئیستلو وجه دکو په دې وجه هغه فرمایل چې نه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم سکته راغلی ده وفات شوی نه دی او دی به اوس یو ساعت پس بیا بیدار شي او د اسلام نظام چې څنګه مخکې جاری اوس هغه شان جاری شي په داسې وخت کې چې صحابه کرامو زړونو ته ډېر ټیس او صدمه رسېدلې ده هغه څوک دی چې صحابه کرام یې جمع کړل هغه صرف او صرف ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی صنح داغو دا هغه ځای نوم دی کوم ځای کې چې هغه د مدینه منورې نه بهر پاتې کېدو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه زوم دی هغه چې خبر شنو راغې صنح نه رسول الله صلی الله علیه وسلم خالل تندې ول خپل کوي فرمایل طب تحیا و میتا او بیا فرمایل الله پتا دو مرګه نه اوځيږي دې څه مطلب دی چرته وزګار وخت کې ان شاء الله دا غي تذکر وو او بار کې منافقین ته راوول چې موت دا منافی نه دی د نبوت نه مخکري ډېر شي پیغمبران راغلي دي نن پای کې مرګ شته لیکن هغه مونږ رسولان غنو ما محمد الله رسول قد خلت من قبله الرسل یعنی موت دا منافی نه دی دا نبوت نه انبیاء علیهم السلام موت راځي دا منافی نه او به سیدنا عمر تو فرمایل چې تا رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه غنل موت راغی پاغه باندې دا مطلب خو نه دی کوم چې خلک وایي بار کې دومره درنه مسله دا حل شوی دا د سیدنا ابوبکر صدیق په فرمان باندې چاہتونه ولستل نو سیدنا عمر فرمایي ما ته یاد شو او ما داسې تصور وکړ چې دا آیتونه اوس نازل شوي حالای چې دا مخکې نازل خدا صدمه د وجه هغه تم تکلیف رسیدلو په داسې حالاتو کې امت لا جمع کوونکې سیدنا ابوبکر صدیق دی بیا د وفات د نبی صلی الله علیه وسلم سره فوراً دا فتنه پیدا شو چې څه خلک رال هغه ویل مونږ زکات نه ورکو د نبوت مدعیانو خپل ادعا ښکار کړه عین پاغه موقع کې رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه د دین د بدل غستو لپاره سیدنا ابوبکر صدیق فوج تیار کړل د سیدنا زید کم فوج روانو د صحابه کرامو کوشش دا چې دا لړ نشي ابو بکر صدیق فرمایل د کم فوج د لګل اراده چې رسول الله کړی دا وزیخ اگر چې نور صحابه کرامو سره ډیر شواهد دي چې د وخت مدینه منوره کې فوج پکار دا غوینه دا تشتت دا افتراق دا صرف داغه همت او چې هغه د ټول صحابه کرام نه مکړل رسول سیدنا عمر فرمایي چې د ابوبکر فیصله صاحب و هغه ټیک و زمونږ رائے درست نه
داسې حالاتو کې دا جګړه رااله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازه به څوک کوي، امام کی وسوک. هغه وخت کې ابوبکر صدیق فرمایل چې ما تپوس کړل یو څلور شپږ کسان بدن نه ور داخليږي، جنازه بکو په بلغاړه موضوع اجتماعي جنازه بنئ پر رسول الله صلی الله علیه وسلم. دا ټول بنیادی خبره کمه چې د دین سره متعلق دي دا الله رب العزت دا ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خلوان ښکار کړی. د دیو جن اقبال دی ټول د اشاره کوي چې همت او کشت ملت را چو ابر ثانی اسلام و غار و بدر و قبر. دا پدې کې هغه بهترین نصر ده. ثانی اسلام دویم اسلام قبلونګه لومبه سیدہ خدیجہ دویم اسلام سیدہ ابوبکر صدیق قبول کړل. ثانی اسلام و غار سور کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم ابوبکر صدیق په بدر کې دویم هغه سره چې رسول الله معیت کړل ابوبکر صدیق دی او قبر کې دویم هغه دی ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی. دا منقبت ته د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ. په دې وجہ کم خلق چې داغه صحابیت نه تسلیمي او مسلمانان نه دي. خلق یو دوکه کوي، دوکه داږي چې کسړې صاحب نبی شي. دا پہنے شیخ القرآن ویل کہ صاحب نبی ہونا تو صاحب ایمان ہونا نہیں. یا سڑے صاحب نبی دے مداغی خدا مطلب نہیں جو دیر مومنی دا اعتراض کی خلق سنگ اعتراض کی. یوسف علیہ السلام سره په جیل کې مرګري دي، هغه یو خوب لیدل دی. خوب چې هغه ته بیان کړي یوسف علیہ السلام هغه ته وی یا صاحب السجن یا صاحب السجن اے زما د جیل مرګرو. دینه دا خلق استدلال لاګي چې دا خدای هغه د جیل مرګري دي لیکن صحابه نه دي، مسلمانان نه دي. لکه قرآن مجید ابو بکر صدیق تائز یقول لصاحبه وی دین دا مطلب دے چې دے صاحب الغار خو دے لیکن صاحب ایمان نه دے. داستان ملک خلق دا لیکل گئی دا مسلمانانو ملک دے دا زاده حدی که نہیں خلق کنزل گئی سعودیان ډیر دا سے خلق دے ویدا سے لیکل خو دیالتا سوگو کی سرمن دیو بس سنه څه پابندې خو پکار دي کم سے کم. خدای ملک او خدایان هم پیدا کی مجھے سبق کې منډي پلروا کی او سړی عنایت الله هغه ته هغه خدای ته دا وکړو. دلته خدایان پیدا کی، دلته پیغمبران پیدا کی، دا غډېره مردم خیز علاقه ده. دلته هر څه پیدا کی، دلته مهدیان پیدا کی، دلته عیسی پیدا کی، بشمیره خلق پیدا کی. دا آزادین خلق دا فیضا غسته ده چې کنزل لیکا صحابه کرام پسې هغه کتابونه کې چاپ کا فیسبوک ټول لینا ډک ده او چا په وګ باندې سپګه چې کوم نه نارغړي. نوی نسل ته موږ څه شي خيو؟ آیا دا الله ورکو چې صحابه کرام کافر دي؟ او آیا قرآن یو سړی ته اذ یقول لصاحبه وی دې څه جواب ده؟ دی پویول غواړي، پویول پدې باندې غواړي چې التګي کم ځای کې چې سیدنا یوسف تذکرہ راغی دوی صاحب السجن د جیل مرګرو. اضافت د صحابیت چاته ده جیل ته ده. دلته کې غار ته صحابیت نسبت نه ده، دلته ابو بکر صدیق نسبت رسول الله ته ده. دا نوی چې اے زما د غار مرګریا اے زما مرګریا اذ یقول لصاحبه. او زمون خلق دومره عربی نوی موږ سوبو یعنی هر سړی د انګریزي شپږته جملې ورزي ډوډۍ په خولې شي، خو دومره عربي نه ورزي ډوډۍ په خولې شي یا په خپل ایمان بچلی شي. عربی سره زمونږه دومره لګي
کومه لا کم سے کم څه بنیادی عربي راتلې نو موږ بچا پدې نه دوکا کولې نو دا خلک څنګه پوهه کوموس دا بنیادی عربی دا دلته صحابیت نسبت هی پیغمبر ترا اذ یقول لصاحبه کله چې پیغمبر خپل مرګری ته ویل یوسف علیہ السلام چې کوم دی هغه دا نه وی چې زما مرګرو هغه وی د جیل مرګرو او د جیل مرګره او زما مرګره په دې کې اوسمه کې اسمان فرق یعنی کوم چې پیغمبر صاحب دی نا مسلمان دی او کوم چې جیل مرګری دی نو پای کې د ایمان شرط نشته دا د ملک خلک کتابونو کې لګي تقاریر شته دي کیسټ شته دي ویډیوز کلپس شته دي او پسې خبره نه کو داخله کوئی سیاست کې خبرو وکړه ابا یو کس تاسو کله چې دا فلان کی سجده کړي دا خبر ته نو ما اس حمام میں تو سب ننګه د دې خو شیخ الحدیثان زی او قبرونه خولای د دې شیخ الحدیثان خو کتابونه کې دا لګي چې قبر ته سجده کول داسې جایز دي لکه آدم علیه السلام ته سجده کړی شو دا ټول د دې خلکو او کو علما دي کاوان دي دا ټول یو شی دی دا خبره نه کو دا خو په دې ملک یو دوا درې جماعتونه چې هغه دا حرام غني نو دا ټول حلال غني د دین خو د خلکو کچومر او خلې دین کم دی دین کا قرآن و سنت ته وی ناغه نخکاری مونږ ده او کنه دې خلکو کردار ته دین وی نه بیا ټیک ده تبار کیف سیدنا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ داغه خلافت سے دلیل ده و داغه خلافت دلیل هغه مشهور حدیث ده مشهور کم د اصطلاحي مشهور وي یو واځه مشهور خبر ده خلک وي یو اصطلاحي مشهور ده چې داغه په هر زمانه کې دومره خلک داغه راویان وي چې داغه په کذب باندې جمع کېدل لا محال وي تواتر ته نه رسي لیکن هغه پسې دویم نمبر یې مشهور حدیث ده چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم بیمار شو ناغه فرمایل مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر تو آئے چا خلق المنظر کی محدثین بن اتفاق لکی دا اشارہ و دے خبر دا چې زمان رستو خلیفہ با ابو بکر صحابہ کرام ټول موجود دي سیدنا عمر شتا سیدنا عثمان شتا سیدنا علی شتا عبداللہ بن مسعود شتا نور بیشمیر صحابہ کرام شتا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے مرو ابا بکر فلیصلی بالناس پدې موضوع باندې د خپل علم د خپل ایمان لک فکر وګه شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کتاب دے ازالت الخفاء عن خلافت الخلفاء پکار رہے دا قلو لے دا سو دا فارسی کے سڑی باندے چاگرے لکل لستل وزیف ورنہ دمرے لوی مصیبت روان صحابہ کرام پر خلاف کی چشپیتا کالا بس زما خیال لارے یقین میں دارے جیسوک بسننی نہیں سنیان ټول په خپل دن روافض دي دا کتاب لستل پکار دي ازالت الخفاء عن خلافت الخلفاء ایک مدارج هم خود لري په کې دلایل هم شته اته سایم ټول غینه ا کتاب موږ درسن لستل فارسی کې اصل کې دا شان شاه عبدالعزیز رحمه الله داغه زوی دی تحفه اثنا عشریه په نوم هغه داغه تقریبا تلخیص لیکل دی هغه ډېر د کار کتاب دی داغه کتاب عربي تلخیص کړی دی د آلوسی زوی مختصر تحفه الاثنا عشریه په نوم باندې داغه اختصارا ترجمه چاپ شوی دی کوم خلکو سره چې د خپل ایمان فکری دا کتاب غیر لستل پکار دي دا دلیل لرمنه د اهل سنت والجماعت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل ځان نرستو پدی باندې داغه رائے وا چې زما خلیفہ دی ابوبکر صدیق رضی الله عنه زکه هغه د امام
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. अपन मन करते कि नुकार पसंद सूरत तौबा सल्वेख्तम आयत 13 जुमा देना बुनियादी बहस नवाकलू तो सहाबे किरामो द मनाक़िबो द बयानोलो वजम 13 जुमा के माँ खुद लेवा चैसल दारा च ज़मुंग द दीन बुनियादी कड़े सहाबे किराम दी तो देवजना कला च सही मालूमात नहीं द कुरान और द हदीस द खलक द तारीख द वजह सहाबे किराम त ढेर स्पक स्पक निस्बतु न गई और पदे बाने पोया न लरी जब सहाबे किराम सीरत या तारीख आगाद आम तारीख पर बुनियाद नरी कतल पगार बल्कि कम तारीख चदा से दे जब सहाबे किराम तस्करा की पाए के नागेर पारा द जरह और द तादील के कम उसूल दी आगा उसूल व अप्लाई कवल पगारी तरकबे चाह उसूल नदी चलोली शिवी तरह पूरे द सहाबे किरामो दागी खबरा दागी पोया आगा निशी रात ले कौम नजर के कम करेगा जल्दी से मनाक़िब सहाबा के मुंगद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बंदे का रस्ते ब्याह बोलो के मान सकते हैं सब के तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो तस्करा मुंग शुरू करे हुआ और दागे वजह दावा चदागा उम्मरे सहाबी रे चाचे पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान रावड़ो और दागा सहाबियत चदागद सहाबियत जिक्र कुरान मजीद पखल गई लकैद यक़ूल लिसाहिबिही के कुरान मजीद दा सराहतन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो सहाबियत जिक्र गई देव जना द मुसलमानों पमेंस के दा इत्तेफाकी खबर अदा द अहले सुन्नत वल जमात चिकयो सड़े द अबू बकर सिद्दीक़ पर सहाबियत के शक गई ना सड़े मुसलमान न रहे अगर काफिर रहे दागे वजह पदे आयत करीमा बांधे ये खिदा दागे बुनियाद पदे आयत करीमा रहे द हिजरत दशपे च वाक़यात तफसीलन 13 जुमा गवा चीदा चीदा घट घट बयान करूँ और तरदे पूरे मुंग रसीद ऊँचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखपल मरगरी सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो सरा गार के पनाह वागस्त तदागे गार नुम सौर वही तो वही देश बुनियादी वजह वही च गार सौर ता गार सौर बोले वही हदीस पर किताबों के सदा से मुस्तनद तस्करे निश्ता अलबत्ता तारीख किताबों नागा जिक्र गई पाए से चंदा फ़ायदा निश्ता देख देव जना बिला ज़रूरत पदगे वक्त न जाएगो दरे रोज़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार सौर के पादशर